Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Katunko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Program Nui Sahar Saranan Manga deo Nui Mozu Sarastas pa khidmat ke hazir yu. O pazeda de che de Nui Sahar pa ahmiyat bandhe zay ozal bia stasu lagun ta wakh wakh lama khaba dae che neg panig akhbal mozu taraf tarashu. Zamang da nani program mozu che da aga da umumi ahmiyat khu pa yo sense ke nada zaka che the ala talim the talib ilmano the masailo pa hawale sara aw pa ala satha che the lakuno na balki the krono rupo pa kharcha kam tahqiq ki gi pa universityano ke the aghi tahqiq zamun da jwan sara tar kam hada pore taluq de pa dagh mauzu ban mun khabar atre ko no wele shu che rad de taluq da am sari sara na de zaka che the phd studentan pa de mulk der kam di خو په حقیقت کې د دې موضوع تعلق د دې وطن د هر اوسیدونکو سره په دې وجه ده چې کله پی ایچ ڈی په سطح باندې د تحقیق کار چي ده هغه په صحیح طریقه روان شي نو په نور دنیا کې د پی ایچ ڈی د طالب علم د تحقیق فائدہ په کارخانه کې مزدور تر رسی په پټی کې کسان دهقان زمیدار تر رسی او د وطن په بازارونو کې په لارو کې په ورکشاپونو کې کار کوونکي عام سړی ته داغه پی ایچ ڈی داغه تحقیق فواید رسې خو زمونږ په ملک کې دغه فواید چې دي ما خو په خپله نه دی لیدلی خو نني پروګرام کې مونږ په دې موضوع خبرې کوو چې را دغه تحقیق دا نتایج چې دي دا عام سړی ته ولې نه رسی او څه داسې طریقې اختیارول پکار دي چې دا به عام سړی ته ورسی کله چې مونږ د دې موضوع اعلان وکړو په دې باندې ډېر ښه کمنټس د دنیا د مختلف ملکونو نه مونږ ته راغلو او ډیر کمنټس خدا سي چې پای کې وي چې دا ډیر ښه ټاپک دی ډیر اهم ټاپک دی ډیر زبردست ټاپک دی وغیرہ وغیرہ خو د ناروې نه وقاسمان وایي چې دا ډیر دلچسپ ټاپک دی او په دې موضوع کې نور وسعت راوستل پکار دی او پاکستان کې د تحقیق کم کلچر دی په هغه بحث کول پکار دی او نه صرف د تحقیق په مالیاتی اړخ باندې خبرې چې په تحقیق دونه پیسې لګي او صفایده نشته د دین علاوه په دې معاملې کې چې مختلف قسم هراسمنت دی تذکره کړی د چیرې د پی ایچ ڈی د طالب علمانو په وړاندې کم خطرات دی او چې د سنې یریږي دا غي ذکر هم کېدای شي او د دین علاوه غي و چیرې په پاکستان کې چې تحقیق په نوم کم اغلا کیږي د هغه غلام تذکره په کار ده ځکه چې په اعلی سطح باندې استادان ورته ویل کیږي چې هغه د نورو خلکو تحقیق راوالي او په خپل نوم باندې چاپ کی او د مزي خبر ده چې په 13 د رښتم مارچ باندې یو داسې استاد تا پروفیسر منصور اکرام تا د تمغه حسن کارکردګي ورکول فیصله شو د صدر پاکستان طرف نه څوک چې هایر ایجوکیشن کمیشن د تحقیق په غلا کې نیولې ده او دا غنو می بلیک لیست کړی ده او هغه د ایچ ای سی په لیست باندې غنو موجود ده د باوجود هغه ته مطلب دا ده چې هلال سوې ورته تمغه امتیاز ورکول شوې ده وقاص په خپل اوګت کمنټ کې نورم ډېر خبرې کړې دي خو سید حیات د امریکای نه مونږ ته لیکلي دي شعر اکثر ایم فل او پی ایچ ڈی ډیګریانې داسې خلکو ته ورکول کېږي چې هغه دغه سیاسي وجوهاتي چونکه سبب هم مونږ د موضوع له د وقاص په سفارش باندې او د نور چې کم ریسرچر زمون سره خپل کمنټ شیر کړی دا غي په سفارش د موضوع له مونږ له غوسه ورکړې سبب هم زمون سره یو ریسرچر ناسي په دې موضوع خبرې کو په دې وجه زم چې سید حیات چې کم کمنټ سي دا سبا د پاره پرېدم خو یو ماجد خان د استرالیا نه مونږ ته لیکي چې زه خو د استرالیا په ډېر ښه یونیورسيټي کې ما او ساس دا موضوع ټیک نه دا زیاده سره بالکل اتفاق نه لرم پی ایچ ڈی سټوډنټان چې دی اغه خپل ټاپک په خپل خوخه او سپروایزر په دې کې اغه ته بد ویل چې دا مناسب نه دی پرویز خان د پیخور نه ډیر زبردست کمنټ مونږ ته را لېګلې دی او په دې باندې بالکل جدا یو پروګرام کې دی شي چې اغه نورم خبرې کړي او زم چې دا اغه ټول خبرې وزه سبا سره شیر کوم خو یو خبر اغه دا توجه را ګرځولې چې را دلته کې یو خو تحقیق ډیر ګران کار دی په پی ایچ ڈی باندې شپږ کاله و کاله ټایم لګي و کاله په یو ډیګری لګول چې دا اساسان کار نه
بیا په دې باندې خرچې راځي پیسې پی لګي او بیا په دې خلک دا چل کې چیرې د هاورډ نه یا مطلب د اکسفورد نه یا د امریکای او د یورپ د غټ یونیورسيټي نه د پی ایچ ډی کولو په ځای باندې هغه دلته کې د نږدې غونټو یونیورسيټي نه په یو څو میاشتو کې خپل تیسیس چې دغه منظور کړ او ډیگری والی او بیا وروسته هغه او د هاورډ یونیورسيټي ګریجویټ او پی ایچ ډی سکالر چې هغه یو شان ټریټ کیږي نو د دې موضوع هم فیض علی خان اډوکیټ وای چې د ریسرچ په لاره کې کم مشکلات دي د هغې تذکره ضرور کول پکار دي ځکه چې د ریسرچ ټول بوج چې دی او ټوله خرچه چې دا په ریسرچر باندې سټیټ او ریاست له هم د هغې مدد کول پکار دي نور هم ډېر شی خبرې دي خو چونکې زما سره میلمه ناست دی او څه به په دې موضوع موږ سبا هم خبرې کوو نو په دې موضوع باندې د خبرو اترو دپاره چې نن زموږ سره څوک موجود دی یو نوجوان سکالر دی محقق دی او د هغې نورو پېژندګلو به د هغې زباني زه تاسو ته کوم خو نوم به یې زالم جناب ډاکټر کوثر علي کوثر علي صاحب ډېره مهرباني په خیر علیزم پروګرام ته تاسو خپله پی ایچ ډی د اګریکلچر یونیورسټۍ پېښور نه کړې ده جی بالکل ما خپل پی ایچ ڈی د اګریکلچر یونیورسټي پېښور نه کړی دا او په دې کې ما سپلټ ریسرچ هم کړی چې کوم ما یو کې بنګر یونیورسټي کې شپږ میاشتې ریسرچ کړی دی د ایچ ای سی فنډنګ په تھرو دا ټول پیمنټ موږ ته ایچ ای سی کړو هایر ایجوکیشن کمیشن پاکستان او ما پی ایچ ڈی اوس ریسنټلی د اګریکلچر یونیورسټي ساسو د پی ایچ ڈی سره موضوع زمونږ د پی ایچ ڈی زما چې خپل پی ایچ ڈی زما سپروایزر کمیټي او کې ما سره انوالو زمونږ دا ټاپک چې یاره نن سبا مونږ ته دا ضرورت چې مونږ پیداوار سیوا کو خو چون کې کومنګ اګریکلچر ته ګورو زراعت ته ګورو چې کله مونږ پیداوار سیوا کو نو هغه کې مونږ به دا سه ورایټیز کرو دا سه فصل به کرو چې اغاز مګه خراب وي یعنی د پیداوار سیوا کولو په نتیجه کې به اغاز مګه خراب وي لکه غنم دی یا اوس مونږ سره جوار دی شول دی ورج چې ورته ویل شي نو دا داسې کراپس چې دا زمګه ډیر زیات خوراک اخلي طاقت اخلي نو دا زمګه خرابوي اوس د دې هایبرید ورته ویل شي ایڈوانس ورایټیز مونږ کړو نو هغه نورم زیات خوراک اخلي نورم زیات زمګه خرابوي بل مونږ زیات وای زمیدار چې تاسو زیات خاور اچوي زمګه ته ایڈوانس پیسټیسایډ هربیسایډ یوز کوي نو ایسا را خرچه سی واکېږي زمونږ زیات تر ګوتاسو کوثر صاحب یو جمله موترزه د هایبرید په جواب باندې په خو خلکو غنم فصل به تیار شو غنم به راوس دا غینه به لګون تکي خو هغه به را روان موسم کې د بل فصل لپاره تخم په تور استعمالول دسه دا په خو بالکل داسې کې دل دا بلکې وایي د هایبرید په جوس به داسې شي چې خلک د تخم په حواله سره به مکمل تور پر زمونږ انحصار په نور خلکو شي خپل تخم برا سره نه نه دا سه بالکل نه دا مونږ سره لکه زبرت د خپل یونیورسيټي مثال درکم زراعت اګریکلچر یونیورسيټي پېښور دا مونږ سره لکه ان سبا د غرمه دوه ډېر ایڈوانس قسمونه دي یو ته اتا حبیب و یو ته سرن وای دا دوار زمونږ د یونیورسيټي پروډکشن دی او دا ډېر پغټ پیمانه اویلیبل دي پورا خیبر پختونخوا کې اویلیبل دي لکه دې دا مونږ خپل پیدا کوو دا زمونږ یونیورسيټي خپل پیدا کوي او بلکې دې کې دا خو بیمشتا کو زمیدار دا وکړي او هغه په صحیح طریقه منیج کړي نه هغه دې نه بیا سلګ ډېر تو هم محفوظ کی خمبې کی دي خو تاسو ریسرچ څه نتیجه راوته تاسو ریسرچ کمپلیټ کو تاسو پی ایچ ڈی ډیگری واغسته بالکل جی دا غي څه نتیجه ده دا غي نتیجه خو لکه چون کې ریسرچ مونږ کو ډېر په وړ په معنی پی ایچ ڈی ریسرچ ها لکه مونږ پی ایچ ڈی ریسرچ تاسو وړ په معنی وای وړ په معنی ان د سنس چې لکه کمرشل پروډکشن ته ډایرکټ نشو کولای کنه ها ریسرچ خو دې طويل شته او کار کې تاسو دای باره کې معلومات نه چې یا کې دې شي دا فلم شي کې دې شي دا پاسم شي کې دې شي تا یعنی کې دې شي چې دې تحقیق په نتیجه کې تا یو سیز ملاو شي او هغه فائدہ مند دی او کې دې شي چې و وکاله تیر کې او پته ولګي چې دا خبره ټیک نو او اسم نشي ریسرچ خو دې چې ته یو شي بار کې کلیئر نه ظاهر خبر شي او شي سم ته پته چیرې دا دا ریزلټ دا دا آوټ پټ نه بیا خو پای د ریسرچ کولو ضرورت نشته اخو بیا سټریټ یو سینټنس یو جمله لیکل چیرې ذمہ ته دا دا شیزونه کو دا د مکه خبره ختم نو ریسرچ په وړ پیمانه زما دا مطلب و چې لکه کمرشل صحیح دا نه نو دا نه موږ دا نتیجه اخس کو چې یاره کوم او غواړو نو موږ خرچم کې مول شو په کم خرچه موږ پیداوارم سیوا کول شو او د زمکه چې کم کوالټي د زمکه صحت ته اوب نه خرابيږي لکه پیداوار به سیوا کیږي زمکه بم خکېږي او خرچه به کمیږي صحیح دا موږ خپل پیډی ریسرچ نه موږ په ټول کومه ریسرچ بس کرو کړو چې کوم ام سکارم ورته وایو نه ناغه د ام کیمیکل چې کوم دا کپیانو کې کوم فرټیلایزر دی یا کوم خوراک ته د بوټو نډیر زیات ګران دي په نسبت د ارګینیک سورسز
منګ پاره د نتیجې ته ورسېدو چې موږ دا ریکمنډیشن ورکو او زمیدارانو وروڼو ته دا ووایو چې تاسو دا استعمال کړئ، دای به خرچ هم کم شي او بل هغه چې یو ځل موږ خاورې ته واچو نه تر ډېر وخت پورې لس پنځلس شلو کال پورې د هغې لکه پازیټیو اثر په ځمکه پورې نو دوباره استعمال هم باید بد شي، ځمکه به هم ښه شي، پیداوار به هم سوا شي. ډاکټر کوثر صاحب دا راته ووایه چې ایچ ای سی بار بار دا کریډیټ اخلي چې یاره د کال 2023 پورې په ټول د پاکستان په ټول تاریخ کې د پی ایچ ډی ډیګریانې په سونو خلکو ته میلاو شوې وي او د ایچ ای سی د جوړېدو نه پس د سونو تعداد چې دا په زرګونو کې بدل شو، خو ماته نه ښکاري چې یاره د دغې زرګونو پی ایچ ډیز د دغې تحقیق د دغې علم نتیجه زمیدار ته رسیدلی، کارخانه دار ته رسیدلی، مزدور ته رسیدلی؟ نه یار، په دې کې ډېر شیزونه انوال دي، لکه دی کې ایچ ای سی کو دا کریډیټ اخلي نو ایچ ای سی ته پکار ده چې دا کریډیټ هم بیا واخلي، چې دې زرګونو پی ایچ ډی منیجمنټ ای سره هیڅ قسمه منیجمنټ نشته. څوک پی ایچ ډی کې بس خپلې خوښه چې چرته لاړو، زمونږ سره څه انتظام نشته چې هغه نه بالکل نشته، لکه مونږ سره کریر اپورچونیټیز نشته. زبرته د خپل یونیورسټي داسې یو دلته زه نومونه اخیستل نه غواړم، خو مونږ سره آن د ریکارډ داسې کسان شته چې پی ایچ ډی کړی ده هغه اوس بلایند دماغ ته جاب اپورچونیټیز ای ته هیڅ قسمه چیسی نه ورکوي، نو ای ته پکار ده چې دا کریډ هم بیا واخلي، چې اول خو د دې شیزونو انتظام وکړي. بل ایچ ای سی زه به دا وایم چې زمونږ د پی ایچ ډی اډمیشن هیڅ کرایټیریا نشته، سمپل ایچ ای سی چې هر څوک ان ټیسټ ټیسټ پاس کړي او دومره پرسنټ مارکس ایم ایس سی کې یا ایم فل کې بس اویلیبل دی. اوس فارم تاسو څنګه دی کس کمنټس راغلي، یو دا و چې فارن کې پی ایچ ڈی سټوډنټ خپل ټاپک په خپل سلیکشن کوي، دا ایگزیکټلی دا خبره ټیک ده. د فارن د پی ایچ ڈی دا دغه چې دا صبح سټوډنټ به اول کنسرن سپروایزر سره کنټیکټ وکړي، پلس کې په اګریکلچر کې په اګرونومي ډپارټمنټ کې آرټیکلچر اینی ډپارټمنټ کې هغه اډمیشن کول غواړي، اب خپل متعلقه چې کم لینڈ کې ریسرچ کول غواړي اب هغه پروفیسر سره کنټیکټ وکړي، بیا به هغه خپل یو ټاپک ډیولپ کړي دغه په مشوره باندې به مشوره هولي سولي باندې سټوډنټ خپل چایسي دی به یو ټاپک ډیولپ کی، خو نه دا سټوډنټ به یو ټاپک ډیولپ کی دی به هغه سپروایزر سره ډیسکس کی، سپروایزر که خوښ شونو ال به دا ټاپک شي، ال به دا ټاپک شي، ال به اډمیشن ملاويږي. نو پدې کې سپروایزر د خوخه بنیادی اهمیت خو شو کنه شو جی، خو لګیدې کې سټوډنټ انیشیټیو ده د اډمیشن د پرداف پری ریکویزټ د اډمیشن دا ریکوایرمنټ تر کوم پوري هغه ریسرچ پروپوزل نه تیار کړي او هغه سپروایزر ایکسپټ کړ نه قبول کړ نه د دې ډپارټمنټ اډمیشن نشور کولې. صحیح، اوس زمونږ یونیورسيټي تاسو درا شي مونږ چې سیکریټر چې ان ټیسټ پاس کې آلموسټ هغه ټول خلک پاس کې، بلکې د ځل الله خدا سره دغه چې کنډیشنل یار دی اډمیشن ورکې د مټ ټاپک بروسته کیږي، ټاپک پر دوی دله اډمیشن ورکې دوه درې کال بده پی ایچ ڈی کې خپل ځای کې کو درې کال پس ان ټیسټ پاس کو دی به الیجیبل ډیګری ته نه دی به الیجیبل نه. اصل پی ایچ ڈی ډیر ښه سکالرشپ دی، موږ روزانه په اخبارونو کې اشتهارونه راځي، په دې یو پی ایچ ڈی باندې څونه خرچ راځي؟ په پی ایچ ڈی خو دا مین لیست تاسو چې کوم کس پی ایچ ڈی کور غواړي داغه پر ریسرچ ټاپک ډیپند کوي، کو زه هم لکه په یو پی ایچ ڈی باندې او ستن لکه ایوریج چې سې تاسو کوم سکالرشپ ذکر کو انډیجنس سکالرشپ هغه لکه تاسو د سټوډنټ یا د سکالر د خرچې هغه هیڅ تعلق نشته، دا خپل یو فکس اماونت دی. صحیح، چې د اسلامیات پی ایچ ڈی ته ملاويږي، اغه د سوشل جی پی ڈی ته ملاويږي، اغه اګریکلچر ته، اغه د فیزیکس او یو فکس اماونت دی. صحیح، چې پر ایئر دلته د په دې کمنټس کې ما یو کس ذکر ونه کو د نیوزیلند نه، خو هغه په سوجه باندې پرایوټ میسج دی او هغه وایي چې زما شاید چې مطلب دی شي هغه خپل نوم ویل او نه خوخی، هغه وایي چې په یو یو پی ایچ ڈی باندې اتیا اتیا لک روپۍ پاکستان لګی او دلته د نیوزیلند هغه ذکر کوي چې نیوزیلند ته ډیر شي پاکستانیان د پی ایچ ڈی لپاره راشي او اتیا اتیا لک روپۍ دغه په پی ایچ ڈی باندې ولګي او چې کله پی ایچ ڈی مکمل کړي باوجود د دې چې هغه په پاکستان کې لیکلي ورکړي چې زبر د پی ایچ ڈی د مکملولو نه پس پنځه کاله یا سمودی کمټمنټ کړي چې دونه بزه په پاکستان کې کار کوم، خو هغه بیا پاکستان ته واپس نه ځي او الته کې هغه د نېشنلټی د پاره او د مستقل اوسېدو د غکینو مطلب دا دی چې لکه په دې فارن ته چې موږ دا کم سکالرشپ ورکو نو ټیک د چې د سټوډنټ ته بلګي ملایږي، خو د یونیورسيټي ته چې موږ کم ورکو مجموعي لکه 50 شپېته لکه 80 لکه روپۍ په یو سټوډنټ باندې د پاکستان خرچ راځي. بالکل فارن کې بالکل دا خبره ټیک ته چې چې کم اوورسیز سکالرشپ ته هغه 70 لک نواله تر 85 لک پر سټوډنټ پر پی ایچ ڈی ډیگری، زمونږ چې کوم دلته لوکل انډیجنس سکالرشپ دی ناغه دي
3 years ورکې تقریبا 12 لک 10 لک نو 14 لک پورې پر سټوډنټس پر ډیگری اوس هغه الته پی ایچ ڈی کمپلیټ کړه تاسو تما څنګه ګین چې سی خو خو کریډ اخلو چې یاره مونږ پی ایچ ڈی ډیر سی واکلو په سونو زرګونو خو دې سره سره کلیئر کټ پالیسی نشته چې یو یو جنور کې یو پی ایچ ڈی سکاله تاسو هو پر کې هغه ته یو اٹریکشن ورکې دوباره خپل ملک ته واپس راشي اوس هغه ناراضي دا د جی سی خپل پی ایچ سی په بیهاب یو کمزوري ده چې ول ناراضي په کار دی او کس لګي دی ورسره ټیک ټاک اګریمنټس او کې هغه ضمانتیان دلته موجود دي د ځمکې د بینک بیلنس کاغذونه جمع کیږي دا اوس د جی سی د ګورنمنت کار چې واپس راوړي بالکل اوس هغه واپس رام شي نه دلته موستلی لکه فارم دلته باغه سکے دلته باغه سکے مې دا خبره ده لکه دلته فارم کې پی ایچ ڈی کړی دا هغه په ایڈوانس لیبارټری کې ریسرچ کړی هغه لیبارټری دلته موږ سره نشته اغه فیسیلیټی دلته مو ایون لکه مو سره بجلی په لیبارټری سره تاسو څه تنظیم په کار دي چې را یو کس ته پاغه باندې د زما او ستا په پیسو باندې په دې غریبه غریبۍ کې مونږ پاغه باندې 50 لک شپېتا اتیا لک روپۍ و لګو او دې بیا و چې را چون کې ماډر په اعلی اداره کې سبق ویل دی پاکستان کې هغه شان ادارې نشته هغه شان ریسرچ فیسیلیټیز نشته په دې وجه زه واپس ناراضم نو دې چې الته کې په زرګونو ډالر د میاشتې الی په کار کې پاغه کې د 600 کې او اغه اغه کوم پیسې چې بدل کېدل یا هغه واپس کی دا خو جی ایچ سی دا ستمه ما بیا ګنجه دی ریسپانسیبل خو های ایجوکیشن کمیشن دی چې اول خو دا چایس ورکول به کار نه چې دلته پاتې شي د دلته راشي لیبرټری دی خپل استابلیش کې ریسرچ پروجیکټس ته واخلي فند واخلي ډیر انټرنیشنل او نیشنل ایجنسی شته ډونر داینه دی فندینګ واخلي خپل لیبرټری استابلیش کی نو اول خو بدل لګیدا چایس د ختمول به کار دی چې دی ولې فارن کې پاتې کیږي دویم کو دې پاتې کې نه چې سی په تبکار جدي سره دا یو ګورنمنت اتارټي دا ایجنسی دې سره خپل هر څه مطلب پاور شته اختیارات شته دې هر څه کول شي کول غواړي اوس هغه کول نه غواړي نو د سکالر خو دې کې نه یره پی ایچ ډی څنګه چې خبره په وښوم چې یره پی ایچ ډی یو ډیر وغت کار دی تحقیق دی مطالعه دا په تحقیق باندې غټه خرچه راځي دام کې دې شي چې یو سړی په تحقیق ټول خرچه وشي او پته ولګی چې دا تحقیق چې مونږ چې کم سیس فرض کړو هغه څه نه ده لکه به نتیجې ثابت شي یو قسم بلکې دا هم یو نتیجه ده چې پته ولګی چې را مزید به پای کار نه کوي چې ریسورسز نه ځای کوي بالکل دا هم یو نتیجه ده خو زستا نو دا ته پوس کول ورنم چې پاکستان کې د ایچ ای سی خو بیا هم دوه وکړه چې را مالی سپورټ خو د پی ایچ ڈی سټوډنټانو له ساحه پورې ورکو د دې نه علاوه د پی ایچ ڈی د سټوډنټانو سم مشکلات دي په د دې آوټپوټ یا د دې فائدې چې د اغه باندې ورسته خبره کوو اول موږ دا خبرو کو چې را د پی ایچ ڈی د سټوډنټانو مشکلات څه دي زمونږ په ملک کې یاره جیز لګه دا تاسو تم په د ماتم په ډېر حساس ټاپک ته ډېر یو جامع ټاپک ته په دې لکه خو پورو ټایم ډیسکشن پکار دی ډېر فیل ودی کوم موږ واجر څنګه لګه ټاپک نن موزم دا چیر سپروایزر خپل سټوډنټ سره کم جاتے گئی نو ګدا موږ وګورو لګه د پی ایچ ڈی اصل کې درې کمپوننټس دي یو سټوډنټ په خپل یو کمپوننټ دی یو دغه سپروایزر یو کمپوننت دی او د دوه پمینس کې چې کوم کوارډینیشنز کې یونیورسيټي د یونیورسيټي ایڈمنستریشن دی بیا هایر ایجوکیشن کمیشن دی لکه ایڈمنستریټ یو سټاپ په کیسان یو کمپوننت دی د ټول اول خو چې سی سر سره کلیئر کټ پی ڈی کرایټیریا نشته تاسو ته ما وی غنځ لکه اول په کار دا چې سټوډنټ یو کنسرن سپروایزر سره کانټیکټ وکړي دلته موږ سوګو چې د ایڈمیشن اناؤنس کې چې ان ټیسټ ټیسټ پاس کړي او دونه پرسن مارکس آلموست زیات کسان پای باندې پوره اوس تاسو ماته دا وایي چې زمونږ ډپارټمنټ دی سپوز یا بل یو ډپارټمنټ دی پای کې صرف 15 یا شپږ ټیچران پی ایچ ڈی سپرویژن ته ایلیجیبل دي لسو کسانو داخله وکړه ٹھیک شو جی نو اوس خو دې 15 ټیچران ته هر یو ته بخامخ یو کس دی کنه بالکل بلکې د سټوډنټس په زیات دی او نه په دې کې دا د ټیچر اډو چایس شامل نشو چې لکه زه سټوډنټ یا اخلم یا نه اخلم یا ماته داسې سټوډنټ پکار دی نو ټیک تک نه مطلب دا چې زمونږ کم ډیر شی مجبوریاں دي یو غریب قوم په حیثیت باندې یو مجبوری زمونږ دلته هم زمونږ سره آپشن نشته چا سره سره نشته بس کم سټوډنټ راغی زه به قبلوم او کنه قبلوم نو نو دا خو سپروایزر سره جاتے دي ګنجي چې اته اډو چایس ملاو نشي چې د خپل چایس سټوډنټ سلیکشن کی پرس کا هغه په ټاپک کار کول غواړي اته هغه شان کلیبل ور سټوډنټ پکار دی 90% سټوډنټس آی ایم سوري ټو سې جی چې 90% سټوډنټس موږ دا پی ڈی ایڈمیشن موږ د پاره چیر سره جاب نشته بس پی ڈی کې داخلو کو موستلی 90% سټوډنټس بیهایند موټیویشن چې دای پی ڈی کم دی
ایار سب جار نشته کور کې بسو بالکل یعنی که دغه پی ایچ ڈی سټوډنټ ته د ایم ایس سی نه پس یا د ایم ای نه پس ښه نوکري میلاو شي نو د پی ایچ ڈی په تندر هم نه لګي چې کله د یو شیز موټیویشن دا شي چې یار جار نشته زه لږه ټایم پاس دپاره پی ایچ ڈی کوم ٹھیک شو جی نه پایا کې بیا سپروایزر مونږ نشو بلیم کولی په دې 90% کې چې بیا کوم 50% دی هغه داسې سټوډنټس چې هغه پی ایچ ڈی کې صرف د یو سیمسټر او د بل سیمسټر په سټارټ کې راځي د سپروایزر نه ایڈمیشن فارم دستخط کوي بیا سپروایزر کوم ځای میاشته پستر غوڼې نه جی نو ګوره هر وجه چې هر سره هغه مجبوری ده هغه ټایم پاس کول دي هر څه وجه چې ده خو یو نوجوان دی شپاړسمې پاس کړی دی په ساینس کې یا په بل څه سیس کې او هغه چونکې د هغه سره بل څه مصروفیت نشته نو هغه ځان له یو مصروفیت خوښ کړو چې زه به پی ایچ ڈی کوم هغه ځان والنټیر کو اوس په کار نه ده چې د دنه دا سوپروایزر چې دی هغه د دې مجبورۍ نه چې غلطه فایده وچته لکه صحیح فایده ته وچته کې کتونکو تاسو ته پته ده چې یاره دا ډېره اهمه موضوع ده او چېرې هم زما په خیال په دې ملکي میډیا به تاسو نه یې اورېدلي چې په دې موضوع باندې خبرې اترې شوې دي کوثر زموږ سره ناست دی خو زمان ملاخیل صاحب زما سره په لاین دی زه هم چې یاره د هغې نوم لږ واورو چې په دې موضوع اغېز وایي السلام علیکم جناب زمان ملاخیل صاحب السلام علیکم جی اکانی صاحب وعلیکم السلام بالکل ٹھیک ٹھاک ڈاکٹر صاحب تم زما سلام جی وعلیکم السلام اکانی صاحب دونا خستہ ٹاپک ہے میخه دے پدی بندے لیکن آستا سو خبر ہے پیو پروگرام کی دا خبر چھ دا اخر دا نشی کے دے لیکن زمونگا دل تا منگا با دی کی دا ایچ سی رول چھ دے آغا بنا مائنس کو تاسو گوری ڈاکٹر عطا رحمان صاحب چکم وقت دا ایچ سی ہیڈو دا آغای پرفارمنس د ډېر اختلافات باوجود د هغه پرفارمنس چې هغه یو ډېر بهترین پرفارمنس و بالکل زموږ ګاونډي ملک چې دی هغه په یو کال کې اوه زره پی ایچ ڈی او ایم فل خلق چې دی هغه فارغیږي زموږ د ګاونډي ملک یعنی انډیا کې او زموږ په پاکستان کې د دې تعداد چې دی اوس هم چې دی هغه 1500 یا 1800 نه یا 2000 نه زیات نه دی سیوا شوی دا یو ډیره لویا المیه ده او په دې کې حکومت ګوري ایم فل ټاپک او سبجیکټ چې دی په دې کې ډیر اهم دی تاسو ګورئ په فزیکس کې په کیمستری کې په بایو کیمستری کې دا وخت په دنیا کې ټول نه لوی ریسرچ چې دی هغه په بایو کیمستری کې او فزیکس او کیمستری کې روان دی زدانه مې چې زمونږ علاقان چې دی هغه په سلیکشن کې چې دی هغه کمزوري دي لیکن زمونږ کم هایر ایجوکیشن چې دی د هغه گایډ لاین دا غیر موجودگی کے دا غیر گائیڈ لائن نہیں کیلیفورنین یونیورسٹی کے چھدے کم وقت تاسو دے دے ہوگو رہے یا ہاورڈ یونیورسٹی کے ہوگو رہے آلتا دا یونیورسٹی پر لیول باندے چھدے علاقان تیاری گی ایم فل دا پارا آلتا دے دے غیر ریٹنگ کی گی ٹیسٹونا چھدی آگا دا لکچور ڈاکٹر صاحب ہوئل چھے یو ٹیسٹ دے آگا خو ہر سو کلیا کولی شی لیکن تاسو دا ہاورڈ یونیورسٹی چھے کم ریکارڈ ہوگو رہے آگا دا یونیورسٹی پر لیول باندے علاقانو تا گائیڈ لائن ورکی آگا تا ٹاپکس ورکی سب ډیر علاقان ټاپک خپل په خپله سلیکټ کوي نو په کار دا ده په دې کې چې دی هایر ایجوکیشن چې دی هغه په دې کې پوره پوره تعاونو کې حکومتي سرپرستی چې دا هغه انتهایی ضروری ده د حکومتي سرپرستی نه بغیر چې دی مونږ ایم فل او مونږ ډاکټریټ نشو پیدا کوو مونږ د ریسرچ په دنیا کې نشو مخته تللی اور بل اکانی صاحب ریسرچ چې دی هغه ډیر ایڈوانس ہو دا وخت ہے بس سبجیکٹ کی او پر ٹاپک سلیکشن کے زوں گا خلق ولا بر ڈیر احتیاط کول پروزی اور انتہائی ڈویژن سره چې دی خپل سلیکشن په کئی لکه چوس ڈاکٹر صاحب په ایگریکلچر کې یو ډیر خر ټاپک چې دی خپل ځان د پاره سلیکشن کړی دی ولې چې ریسرچ دنیا چې دا غډه ایڈوانس لاړه اوس مونږ په هغه دنیا باندې چې دی مونږ هغه د ریسرچ هغه لیول چې لکه نن نه لس کاله مخکې یا 15 کاله مخکې هغه لیول چې دی هغه پیرامیټرز چې دی هغه ټوټل چینج شو لہذا د یونیورسٹی پر لیول باندې مونږ لا الکان خپل ته ټول پکار دي خپل سټوډنټ نو بیا په هغه په ایچ ای سی کې زمان ملاخیل سے زمان ملاخیل سے ډاکټر کوثر وای چې را پی ایچ ڈی سټوډنټس او سکالرز په تعداد کې همغه اضافه وکړه خو دا غي نه فائدې او چټولو سه تنظیم نشته په دې وجه خلک زی بار ملکونو کې خرچي پیوشي او بیا غد ملک ته ریټرن نه کوي واپس ال ته نورو ملکونو کې پناګانی علی او شهریتونه اخلي دا ګوی چې دغه ما چې سی او حکومت چې دی د سرکار د سٹیټ چې دی یو رول پکار دی کنه چې اغه لا سکیورټي ورکی اغه لا د دیشي اشورنس ورکی چې اغه د خپل ملک ته بیا راشي اغه ته د فسیلیټیشن ټون له خبره اغه ته د سہولت ته او اغه په کم سکوپ کې چې کم وخت اغه زی استرالیا ته یا نیوزیلند ته یا امریکا ته زی نو اغه د دې
اغلا دا یقین ورکول پکار دی چه اغا چه خپل ملک سا رالو نو اغا نا با پورا پورا فیدا چه دی اغا با حکومت علی و اغا تا با چه دی جاب سیکیورٹی نا اغا تا با چه دی سہولتو نا با ملاوی گی تاکہ ریسرچ چه دی اغا پا یو زبانده نا ادری گی ریسرچ مطلب دا نا دی چه تا با یو زبانده با ادری گی اغلا با دا سی سہولتو نا ورکوی چه دی اغا ریسرچ چه دی اغا قوم اور ملک دا پارا یو کارآمد ریسرچ جوړ شي او په هغې کښې هغه ته نوې نوې لارې میلاو شي نو دې دپاره ډېر خلک چې دي ډېر سټوډنټس چې دي هغه چې لاړ شي هغه د دې ایشورنس هغوی ته مونږ نه ورکوو چې هغوی به چې واپس را ځي نو مونږ به هغوی له فیسیلیټیشن ورکوو او د ریسرچ نور اسکوپ به ورکوو که دا هغوی ته دا ایشورنس میلاو شي او دا یقینداني میلاو شي نو هغوی به ضرور خپل وطن ته به هم را ځي خپل کور الله دې کړي چې ستاسو دا خبره صحیح وخیږي چېره که دغه پی ایچ ډی سکالر ستا دا امید میلاو شي بلکه هر یو پاکستانی ته چې دا امید میلاو شي چې په خپل ملک کې به د هغه د صلاحیت نه فایده وچتېږي او هغه ته به د هغه د قابلیت مناسب سله میلاویږي نو هیڅوک به هم په بهر ملک کې په اوسېدل چې دی هغه نه خوښوي کتونکو وایي چې زه ځې نو آبازو له به راځي په هر څیز کې د سټیټ کردار چې دی د ریاست د حکومت کردار چې دی د هغې په وجه باندې مونږ ډېر زیات خراب یو موضوع باندې خبرې اترې روانې دي خو د وړې شانتې دمې نه پس واپس په خیر راغلی ګرانو درنو کتونکو زما په خیال د ملک په تاریخ کې په اول ځل باندې په یو نیوز میډیا باندې د پی ایچ ډی د محققینو د طالب علمانو د مسایلو په اړه باندې خبرې اترې روانې دي او زمونږ سره یو نوجوان پی ایچ ډی سکالر جناب ډاکټر کوثر علی شاه موجود دی ډاکټر صاحب دې نه وړاندې مونږ خبره کوله او ما دا ویل غوښتو چې یاره ټیک ده چې یو پی ایچ ډی سټوډنټ بنیادی جذبه د هغه دا نه وي چې یاره زه یو سیز دی او هغه معلوم نه دی او زه هغه معلومول غواړم او د دغې تحقیق په وجه باندې هغه ته د پی ایچ ډی ډیګري میلاویږي بلکې هغه دای چې راجز ایم ایم ایس سی کړي په مشکله باندې او بیا نوکری نه میلاویږي هغه چې په ځای دی چې زه انتظار کوم د نوکری او دا ډغرې به خورمه خو په دې دوران کې به ورسره ورسره پی ایچ ډی هم کوم او که فرض کړه د پی ایچ ډی د مکملېدو نه مخکې څه ښه نوکری میلاو شو نو د پی ایچ ډی پرېږدي هم د دې باوجود دغه کس کم چې د یو مجبورۍ په وجه باندې پی ایچ ډی کې داخله اخیستې ده دی د یو سکالر په لاس ورغی یو سوپروایزر یو یونیورسټي ټیچر په لاس ورغی نو دا د یونیورسټي ټیچر ناکامي نه ده چې هغه دې کس له لږ موټیویشن ورکړي دله یو جذبه ورکړي او د دغه مجبورۍ نه د شوق جوړ کړي ده خو د خپلې مجبورۍ نه یو ښه کار اخیستو کوشش کوي نو دا سکالر او دا سوپروایزر چې دی دې د کم مرض دوا ده چې دی په خپل سټوډنټ کې موټیویشن نشي پیدا کولی او دی په هغه کې جذبه نشي پیدا کولی احسان صاحب بیسیکلی پی ایچ ډی سټوډنټ د سټوډنټس ویل دا په خپله د سټوډنټ توهین کول دي څومره تاسو د بار دا اگزامپل اوس دی د یونیورسټي اگزامپل ورکړو فارن یونیورسټي زه په خپله بنګر یونیورسټي یو کې تللی یم هلته پی ایچ ډی سټوډنټ ته سټاف کارډ میلاویږي هغه سټاف یو ممبر هی از ناټ سټوډنټ او هغه د خپل سوپروایزر به او ما اکثره اوریدلی پی ایچ ډی سکالر ورته وایي سټوډنټ پی ایچ ډی سکالر ورته ویلی شي او هغه از سټاف ټریټ کیږي هغه د خپل څه پیسې هم میلاویږي کنه د پی ایچ ډی هغه په سکالرشپ ډیپینډ کوي په پروجیکټ ډیپینډ کوي چې چاته پروجیکټ کې کار کوي نه کوي هغه د خپل سوپروایزر یو اسسټنټ دی مطلب کو سوپروایزر اویلیبل نه دی بیا بځای کلاس هم اخلي کو سوپروایزر ته ریسرچ ضرورت لیبارټری کې دی بځای اثر زموږ په بدقسمتی دادا تاسو ته ما په اول کې چې سوپروایزر خپل سټوډنټ د سیمستر په اول نه ورځ یې نه چې په پارم ورته دسخت وکړي دا سټوډنټ بیا دې بستر ګڼي دا تاسو ما خو دا اورېدلی چېرې دا تاسو جوړته وایي چېرې دا پی ایچ ډی سکالر چې دی د خپل سوپروایزر اسسټنټ دی دغه سوپروایزر د خپل اسسټنټ نه دومره کار اخلي پرچی په چک کوي کلاسونه پیالي او ما خو پکې دا هم اورېدلی چې ګاډی موټر په خپل نه انځي خو مطلب دا دی چې دومره کارونه په کوي ذاتي ګوره چې داسې چل دی چې او د تحفو تحایف و مطالبه تی که وی تا دا کم زیده دا سوات وی دا سوات سم شور دی وی گبین وی چه بل زل رازه و شپک بوتلی بزان سر راوڑی لگه جی دا سه استاز ظاهر خبر پا دون اگر فلیٹ فرام تاسو دا خبر کن درو بدانه ای دی بیهاند با اسنا سه بایی و زبرتا که دا سه پرسنل تمونگ لارشون زبرتا دا سه سپروائزر زم او خیما چه اغیق پل سٹورنٹ لا ولتا دا جیو پیسی ورکی دا کم چه دا مجبوری تیهد راشی ایڈمیشن والی دا اگریمنت خو زمونږ موضوع زیر بحث هغه خه سوپروایزرز نه دي کوم چې کمیټډ ټیچرز دي او هغه روحاني والدین د خپل شاګردانو بلکې مونږ د هغه کسانو خبره کوو چې هغه پی ایچ ډی کړی ده په دومره خرچه باندې او بیا په یونیورسټۍ کې استاد دی
او لاک یو نیم لاک دو لکه روپی دا میاشت تنخواه علی او دای پا افتا که یو کلاس هم نالی پا افتا که یو کلاس چالی اغیر دای گنتا تیاری نکی او دای چه دی قوم دا کم نوجوان و علکره دا چه دا نوجوان پا دی موضوع معلومات کول غاڑی تحقیق کول غاڑی تا صرف دا پا سر لاس را که دا انکرج که دا دا رهنمای وکا دا اغل رهنمای نکی بلکه اولتا دا غای دا مجبورین ناجایز فایده و چه تا وای چه یاره جوال خدا سے لگزا ډیر افسوس سره ودا ما چې په هغه پی ایچ ڈی سټوډنټ لعنت پکار دی چې د پی ایچ ڈی کولو باوجود دغه مجبورن سوګل ته پیدا واخلی لکه یونیورسټی کې واځي سپروایزر نه و ز پی ایچ ڈی کوما او ته زما سپروایزر ما ته پته چې یاره زما د پی ایچ ڈی منزوري او نامنزوري نیم په نیمه د دې سړی په لاس کې ده اوس کده ما ته چې زما بچی سار سکول ته بوزا او ماسپخین راواله نو ټیک ټاک که زه نه کوم نو زما ټوله پی ایچ ڈی په خطر کې پرېوځي یاره دې خو دا مطلب خو چې دې سټوډنټ خاص کر بینګ ا مسلم کنه به حیثیت مسلمان د په الله یقین نشته او په قران کې الله تعالی کلیر کټ وچې انسان د صدر لپاره محنت کوي زه ورکوما لکه زما دا غلط فهمي ده چې را د پی ایچ ڈی د سټوډنټانو نه ناجایزه فائدو چته سپروایزرز زه به خوشاله شم چې تاسو وایئ اکسپشنل کیسز تاسو تماسو هیڅ لکه دا سم اوس دا کوي لکه زموږ یونیورسيټي کې څونه ما لیدلې لکه زه اوس پر ایگزامپل ورکوم نه کېدی شي زموږ ټیچران هغه یو پرسنل واخ چې دا د پلانینګ سټوډنټ دا غسی پد کې کنه خو زمانه علاوه زبر بلا سټوډنټ خو ما چې خپل سپروایزر سپورټ کوي فاینانشلی سپورټ کوي بلکې دا غي کوم اور پلاټ ډاکټر ضرورت شي منډ تر لور سره وي کو ګاډ په کار شي خپل ګاډ مور کوي دا سپروایزر پرسنل اکسپشن کیسز بالکل بالکل زب اکسپشنز په استثناء خبر نه کوم زه یو مجموعي تاسو هوای چې سپروایزرز دومره خخه سپروایزرز پکې بالکل منم د سپروایزرز پکې چې هغه د خپل شاګرد یو روحاني پلار کردار ادا کوي بالکل خو د سپروایزر پکې هم چې هغه د جبې په بنیاد د علاقې په بنیاد د سیاسي وابستګۍ په بنیاد لکه زه سیکولر یم او زما سټوډنټ چې دی هغه ریلیجیس دی ګرځه په پی ایچ ڈی پسې زه دینی دیندار یم او زما سټوډنټ چې دی هغه ګیره برید خیالي دی هغه لیبرل دی ګرځه په پی ایچ ڈی پسې اول به 15 ټایمه مونږ کې روسته بده ته خبره دا دا چل دي چې تاسو ته ما اول زمون د پی جی ایڈمیشن کرایټیریا غلطه ده ته ورک سټوډنټ لدا چایس او سپروایزر نه ته دا منی چې را پی ایچ ڈی سپروایزرز زم چې د نیمه نه زیات سپروایزر چې دی هغه ناجایز فائدو چتای نه یاره چې لکه تاسو ته بس بیا خبرو کوم چې دا سټوډنټ باندې به حساب باندې فرام پکار دی چې د دوه سټوډنټ نه ته ولې یریږي مړه صفه خبره نه صفه خبره کوم چې لکه پی جی سټوډنټ ایون زما پی ایچ ڈی په اوله کې داسې یو مسله راغله تاسو سره ما دا کړو هغه ټیک ټاک مسله واخه رولز مطابق حل شو ما ته خپل فیور ملاو شو اوس یو سټوډنټ کو دې خپل دا کمپرمایز کې ولي کوي بخنه غواړم زه خو نه خو هم سره چې بده پروګرام کې مونږ پبلک کالز والو ځکه چې اکثر مونږ د پی ایچ ڈی پر ریسرچ خبره کوو ټلیفون راشي چې بهر حال د موضوع سره هغه تعلق نه لري خو تاسو که د موضوع سره خبره یې نو بلکل ضرور به مونږ اورو مونږ ته ضرورت دی چې تاسو په دې بحث کې څه واخلئ او په موضوع باندې زمونږ سره مدد وکړئ دا وخت د پېښور نه زمونږ سره سعودي عرب نه زمونږ سره په ټلیفون باندې یو کس موجود دی جی اسلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام بلکل ټیک ټاک جی تاسو به سوال غواړئ نوم دې راته ولوایه سعودي عرب نه خبرې کوم او زه چې کوم دی نو ګلکار یو سړی مزدور او ما په دې غریبۍ کې جی په خپل زوی باندې چې کوم دی نو دومره تعلیم وکړو چې ما د حکومت نه یو روپۍ نه د اغېستې خپلې پیسې پرې خرڅ کوم خپل دغه پرې خرڅ کوم بیا جی هغه چې کوم دی نو د خپل پروفیسر په صلاح مسلات باندې ترکي ته لاړ یو کال یې تېر کړ د ترکي نه چې واپس راغی هغه چې کوم دی خپل پروفیسر ورته وو چې کوم دی نو هغه نه ورته هغه ډیګري ورکوي نه ورته هغه خپل دغه ورکوي او ورته وایي چې یاره ته چې کوم دی ما کوم کار تا سره کړی دی نو دا به ته نه شو کوي زه چې دې تعلیم یم زه په دې خبرو ډېر پوهېږم نه خو د دې زوی لپاره ما چې ځان ملنګ کړی دی ځان مې اعلان کړی دی خپل جرم مې تباه کړ او هغه سره جي یو دغه یوازې نه دی خپل دنیا خاندان دی هغه سره جي په دغه یو کس ته ستا اخېسترګې دي او هغه ته چې کوم دی نو جي هغه اوس د دې سواد څوک دی ما لیا خو نوم نه راځي خو هغه ورته چې کوم دی نو ډېرګزینه ورکړي نو ما ورته وي ته ما دغه راکړه زه به ورسره خپله خبره وکړم هغه وایي دنیا خلکو چې جرګې وکړي دب بار نه یو کس راغی هغه ورسره خبرې کړې وکړي او هغه چې کوم دی نو جي هغه نه مني
نو زما غزوی اوس چې کوم دی نو په کور کې ناست دی او د دغه خبره هغه هم جاري او موږ هم ورته جارو. ډېره مهرباني ډېره مهرباني. نوم مې ستاسو وانه اورېدو نوم دلشاد. ډېره مننه. په هر حال کوسره دقه خبره ما کوله وای زه ګیلکار یم. په سعودي کې مې ځواني خاوره کړه, بچی مې سبق مې پی وی او دې د خو دا خبره ونه کړه. خو داسې پی ایچ ډي سپروایزرز پکې چې هغه خپل سټوډنټ ته وایي چې دا تاته چې کم سکالرشپ ستا منظور شوی دی په دې کې نیمه حساب مال نغدې راکې او نور کارونه به دې نه علاوه وي اله به ته پی ایچ ډي کوې او ته ما سره دا خبره نه منې. یار چې تاسو زه اوس یو بل اگزامپل درکوم. زه خپل یونیورسټۍ خبره وکړم. زمونږ په یونیورسټۍ کې 379 فیکلټي ممبر دي, سټاف دي, ټیچرز. زما سپروایزر پای کې یو کس دی. د 300 مینس زما سپروایزر د 0.3% دی. ټیک شو جی. اسې د دې څه طریقه کار شته لکه ټیک ته ستاسو یونیورسټۍ کې 300 استادان دي. ټول ډېر ښه خلک دي, سپیریچوئل پیرنټس دي, د خپل سټوډنټانو روحاني والدین دي. خو یو پکې دي چې هغه خپل سټوډنټ ته وایي چې تا چې کم سکالرشپ ترکی ته تللی او کومې پیسې دې ګټلې دي هلته کې د حکومت درکړي یا د ترکیې درکړي هغې کې نیمه حصه مال را کنه نه دی پرېږدم. او هغه چې زه دا نیم هم واله, خو هغه چې نه تا چې کوم ریسرچ کړی د دې فاینډنګز به هم ته مال راکې. او زه هم چې وروره پیسې در درکوم خو ریسرچ فاینډنګز ل نشم درکولی. د دغې سپروایزر خلاف څه طریقه شته چې ما ته انصاف میلاو شي؟ بالکل جز لکه زمونږ تاسو ته ما خبره کوله کنه زما سپروایزر یا دغه کس سپروایزر دا په یونیورسټۍ کې 0.3% دی. آل نال نه چې بس دې بس په ټول یونیورسټۍ د قبضه او چې دې بس غواړي کېږي داسې نه جي. د دې سپروایزر خلاف د چیرمین ته تللی شي, چیرمین د خبرونه مندې ډین ته تللی شي, ډین د خبرونه مندې وایس چانسلر ته تللی شي, وایس چانسلر پس د چانسلر چې کوم گورنر خیبر پختونخوا دې عدد تللی شي, چانسلر ونه مني بیا موږ سره جوډیشری شته. نن سبا خو پاور پول دا میډیا شته, د میډیا ته راشي, جوډیشری عدالت ته لاړ شي, په یو پلیټ فارم باندې انصاف ملاو شي کنه. او کو دې اوس د دغه سپروایزر خلاف خبر نه کېږي بده کې بخپل غلا ده. لکه سپروایزر تاسو تمام دا داسې دومره پاورفل یي چې لکه ټیک فو ډیګری دا ډېر غټ رول او پی ایچ ډي خاص کر ډېر سپروایزر ډېر روري. خو دا مطلب نه چې لکه سپروایزر زیاتې کوي نه کیږي داسې نه ده. او نه دونه لکه سو بے ضمیره کیدی شي چې یو کس یونیورسټی ته راځي ټیچر نه سنا چې ډېر هم خراب شي نو کم از کم 50% باندې ټیکي نه داسې سچ نه. دونه سو بلاند ډیمانډ کول شي چې تمہارا پیسې راکړي زبر ډیګری درکوم. کوم پوسټ د ریسرچ د فاندنګ تعلق ته نو ریسرچ فاندنګ دا موبایل یا یو پنه چې ته په جېب کې واچې بس لکه زه اوس خپل پی ایچ ډی ریسرچ پیپر پبلش کوم پای کې بس شو ول د خپل سپروایزر نوم چون. او په دې کې هغه ته کریډټ زی دا پیپر په داغه په کریډټ هم راځي کنه. دا په کریډټ هم راځي دې کې چې ما سمره زما ایڈوایزری کمیټه نو بیا دا دونو مشهور پروفیسوران چې په غلا کې نیولې دي هغه خود خپل سټوډنټانو ریسرچ لکه چاپ کول کوشش کړي دي کنه. یار جی بالکل سپروایزر سره لکه زما په تیسیس چې څومره زما حق ته دونه په زما سپروایزر هم حق ته او پاکستان کې هوټل په سپروایزر حق ته ځکه چې دا ټاپک ډیزاین کوم سپروایزر ریسرچ کوم سپروایزر تیسیس چې کول لکه پی ایچ ڈی تیسیس چې کول لیکل دا ځان ته خپل ځوډر غټ نه د سپروایزر په زما په خیال سپروایزر سره په واره کې مونږ ډېر خبرو کړې. زما بالکل بس بدنیتی نشته خو زما سره یو اندېښنه و چې را داسې کیږي او تاسو په خپل باندې واوریدل چې سعودي عرب نه گواهی را لچې واقعي چې دسی کیږي. خو په دې موضوع باندې خبرې را غونډو او د دې موضوع د بل اړخ طرف ته ورتک کو چې زمونږ د تحقیق زمونږ د ژوند سره څه تعلق نه وي. په داسې داسې موضوعاتو مونږ تحقیق کو چې هغه یا د اسمان د پاسه یا د ځمکې د لاندې په دې ځمکې د پاسه چې دا خلک اوسیږي ولې زمونږ د مطلب دا د ریسرچ فایده نه راوځي. زمونږ ډېر شی مسلې دي په دې مسلو ولې تحقیق نه کیږي؟ یار چې تاسو ما څنګه وچې د ډېرو شوزونو ریسپانسبل زمونږ جون کې چې سیمه موږ ځکه بلیم کوو چې دلته واحد د اتارټي چې دا ټول ارس ډیلینګ ایچ سی انډر کیږي نه. ظاهر خبر چې د ښه کار کو بد کار زموري په غږی نه نو ایچ سی زموري هو هایر ایجوکیشن پروموټ کول دي. بیا هایر ایجوکیټډ کسان ایڈجست کول خو د نور چا زموري ده. زه تاسو ته خبر کوم کنه جی د ریسرچ لکه ایچ سی چې موږ کوو ایچ سی دا انشور کول شي چې راته چې دا کم ریسرچ کې د جون سره څه تعلق پکار دی. پکار دی خو الته ایچ سی کرایټیریا تاسو وګورئ کوم دي. ریسرچ موږ سره پروجیکټ دوه قسم یو ته موږ ویلی شو اپلایډ چې ډایرکټلی ته د یو کمیونټي په ژوند داغي اثر لګوم به اګریکلچر زراعت کې بزا زمیدار وې ما چې زه داسې ریسرچ وکم چې دا غي په بټی کې یو زمیدار کول ته فائدې رسی. یو ته موږ ویلی شو بیسیک ریسرچ ساينټیفیک ریسرچ چې دا غي تعلق ساينس سره او دا غیم یو عام کس ته فائدہ ملایي خوشل کاله پس ډیر شاله پس 50 کاله پس
خو ډایرکټلی دا په کمیونټي اثر نه ای چې سیدا کرایټیریا چې تاسو په ساينس کې ایڈوانس لاړ شئ تاسو په ساينټیفک یا بیسک چې کوم ریسرچ تاسو هغه کوي خاص کر پی ڈی ریسرچ دینا او دا بخامخ ساينس ته کنټریبیوشن کوي تاسو یو نوی شی ایجاد کوي چې اوس د جی سی کرایټیریا دا او هغه سپروایزر ته چیرته داسې ریسرچ وکړي چې تاسو ساينټیفک ریسرچ وکړي نو ساينټیفک ریسرچ بیا داسې ډایرکټلی یو کمیونټي ته داغه ایڈوانټیج یا داغه فائدہ نه ملويږي د پی ایچ ڈی په دې ریسرچ باندې لکه دومره کړاو وشي دغه سټوډنټ چې ځان وکړي او څنګه چې ته وې چې سپروایزر ور سره برابر په دې تکلیف کې شریکي او ظاهر چې د دې دریم کمپوننت تاسو چې د یونیورسيټي او ادارې چې دا هغه په دې کې یو کردار ادا کوي نور خلک په دې کې انوالي اخر کې یو کتابګه چې دغه درې سلور پنځه کاپیانې چاپ شي او په لایبرریانو کې جرنده شي او نه بیا څوک کتو والی فائدل خولر خبره ده کتو سه انتظام هم نه اوس ګوره چې پی ایچ ڈی ریسرچ کول دا ټیک شو د یونیورسيټي زموږه شو د سپروایزر زموږه شو سټوډنټ زموږه شو زبر تاسو د خپل ریسرچ یا زموږ یونیورسيټي کې نورم داسې لکه مونږ اوس په غنمو کې برتځو به مونږ پی ایچ ڈی کې یو داسې ریسرچ کړو چې مونږ دا غنم به تورې غیام استعمالو غنم وکړي بیا میاش 40 ورځې پس هغه اوري به سارو ته شوتل په شانتي ورکې غیا دپاره دا نه پسند دا غنم دوباره بیا مراوخږي بالکل نارمل پوزیشن کې راوخږي هغه چې څنګه نری بلې شوی غنم دای په شانی پیداوار کې څه کمی نه راځي ټیک ټاک غرمي او لکه دا غیا چې کم ده زمي په میاشت کې شوتل دا غیا ګرم ډیر زیات کمی نه دا به یو بونس پیدا ملو شي زمیدار اضافي پیدا دا اوس ټیک ټاک په دې په زمیدار اثر شته بالکل شته اوس زمیدار ته دا ریسرچ اوس بالکل شته نه زه خو ما ته خو پته ده چې زمونږ لکه پسواد کې دا شلتالان مو پوخه دومرو تک شنبو د خوراک بنو اوس زما په خیال د ام په مقابله کې شلتالو یې چرته په اردو کې بلکې پښتو کې اردو مونږ اړو وایو دلته په اسلام آباد کې دا شان د مڼو دا شان سټرابيري چې دا دا شان ته ډېر خوږی میوې مونږ د تحقیق وړلې دي خو زه مچ دا ډې نور هم پکار دي ما اوس ورېدلې دي پسواد کې دا ریسرچ روان دي چې دا شلتالو چې غټ زردالو ورته بلکې وای چې دا زردالو چې نو دا به اوس په دې باندې یو ریسرچ روان دی که خوده کړو او خیر او کامیاب شو نو دا به بیا د کال نه میاشتې فصل کوي لکه صرف د ګرمۍ فصل بنی بلکې په یخنۍ کې به مونږ دا زموږ سره لکه جوار هم تاسو ورس په کال کې دوه بری کیږي په ګرمۍ کې هم کیږي او په سپرینګ کې فروری کې وکړي مې جون ته وری په جون کې بیا وکړ په سپتمبر کې وری به لکه په یو کال کې ته دوه فصلونه جوار واستې شي نو اوس دا ریسرچ زمیدار تر رسول دا د یونیورسيټي یا د پروفیسر یا د سټوډنټ کار نه دی د پر موږ سره خپل ریسرچ سیستم شته ریسرچ سټیشن دی تاسو سواد کې تخته بن کې او سټیشن دی موږ سره ترناب کې دی پیر سبا کې دی ډی آی خان چترال مانسیرا موږ سره بل بیا په حکومتي سطح یو ډیپارټمنټ دی اګریکلچر ایکسټنشن چې دا وی بیسیکلی کار کمیونیکیشن د زمیدار او چې کوم ریسرچرز کوم ایڈوانس ریسرچ کوي دا کمیونیکیټ کول زمیدار ته دا د اګریکلچر ایکسټنشن کار دی اوس هغه نه ګورنمنت ته پکار دی چې دا انده پوسو کې بای تاسو ته دوه تر خګانې ملایږي یو ډیر غټ سیټ اپ ته پورا په ملک کې لکه دا یو سوبن ترو د کنټری دغه سیټ اپ ته ریسرچ اګریکلچر ریسرچ او اګریکلچر ایکسټنشن نو دا بینیفیټ رسول دای کار دی حکومت ته پکار دی انده پوسو کې تر اوسه پورې تاسو سچ لکو لکه زمو درته هم د تختبن تاسو مثال واخلې د سوات یا ترناب مثال واخلې د تختبن سټیشن شاته به ذمہ‌دار اوسې کې ته بدا پته نه چیر د مخامخ بلډینګ کې سګي بالکل صحیح خبره ښه کوثر پروګرام زمونږه چونکی ډېر خولي خبرې تاسو وکړې مزه وکړه په دې وجه باندې هغه وخت باندې مونږ پونه شو هغه تقریبا ختم شو ګنټه زمونږ پوره شو اوس داسې وګڼې لکه چې صدر پاکستان او وزیر اعظم او وزیر اعلی او گورنر او وزیر تعلیم د پښتونخوا او زمیدار او کسان او پی ایچ ڈی سپروایزر او سټوډنټان ټول ناستي پټي باندې تا اوري ته به چاته خبره کول غواړي او څه خبره به کول غواړي اخري دوه منټه دي صاحب اول خو دا خبره کوم چې ایچ ای سی ته چې تاسو پی ایچ ڈی سیوا کړل پی ایچ ڈی سټوډنټ ته یو کیریئر ورکړي اپورچونټیز ورکړي مونږ پی ایچ ڈی کوس مونږ ته پدې شي مونږ مخ کې څه کوو نو اول ایت کیریئرز پکار دي ایت اپورچونټیز پکار دي کو پرایویټ سیکٹر کې ورته ریسرچ لیبورټری اسټابلیش کړي دوی ما خبر دادا چې زمیدار ته دا پکار دي چې خپل کم ریسرچ سټیشن دی خواته یا کم ایون اګریکلچر یونیورسيټي دا آی ته ریګولر آی وزټس کوي راځي خپل مسلې راوړي او ته فیډبیک ملويږي او درې ما خبر دادا چې څنګه تاسو دا وې چې د پی ایچ ڈی کرایټیریا ایڈمیشن دا کرایټیریا چینج کول غواړي تر کوم پورې یو سټوډنټ خپل ټاپک نه ډیزاین کړي او هغه پرپوزل نه جمع کړي او هغه کنسرن ایڈوایزر ایکسپټ کړي نه د ایڈمیشن ورکول بالکل نه پکار
لکه دې الټا مونږ به دا لکه دا سوچو چې د سټوډنټانو سره زیاتی کېږي خو زه به دا وایم چې د پی جی سټوډنټان سپروایزرانو سره هم زیاتی کوي ډېر سپروایزران دي کدای نه مونږ د پی جی د سټوډنټس دا بوج لر کړو مونږ سره ډېر ټاپ کوالټي فزیالوجست شته ساینټسټ شته هغه مونږ صرف ریسرچ ته وکړه پونه به ډېر سو کړي الټا د پی جی سټوډنټس پای بوج دی زما حکومت ته دا زما دا ریکویسټ دی چې دې سکالرشپ هم ورکړي نو ډاؤټ چې سی پیسې هم لګوي نو ډاؤټ خو هغه د یو مونږ ته پلاننګ وښایي یو کیریر اپورچونیټیز دی وښایي چې دا خو ډېر د افسوس خبره چې ما سره پی جی ډیګري زه په کوڅو کې بیا ګرځم بې روزګاره کیل تم نه شم د زما هر څوک پوسټ کړی دا څوک لرو اته به څه کوي یونیورسٹی کې ما ته جا اپورچونیټی نه یو جا یو پوسټ یو هغه ته لس شل پی جی والا ولا په کوم شرایط دي چې ته لیکچرشپ ته اپلای نه شي بالکل ادا ټول نه ورته پی ایچ ڈی کړی نو ته چې ما پی ایچ ڈی کړی د بتور سزا پکار چې ما ته انعام بتور سزا زه پرمننت لیکچرشپ ته اپلای نشم کولی ته کنټریکټ اسسټنټ پروفیسر ته اپلای کیږي ته وجه دا ده کنه چې تاسو لکه پی ایچ ڈی کس ته چې لیکچرشپ ملاو شي نو بیا شپږ میاشتې پس هغه ته دا غي نه خجاب ملاو شي دا شی هغه خالی پریدي نه پریدي سو کی سو کوم نه پریدي لیکچرشپ نه چې ترا ته بیا وخت پس اسسټنټ پروفیسر شي ایسوسییټ بشي د دې نه خجاب وړوشته نه دا سو پریدي نه شي نه ایم ایس سی والا لیکچرشپ ته الیجیبل زه پی ایچ ڈی ما کړی نه ته پرمننت نه شي الیجیبل ته په کنټریکټ ټیسټ ته کنټریکټ ٹیس هغه این ٹائمس ته کنسرن ڈپارٹمنٹ چیئرمین یا وغیرہ یو اتھورائز کسو کو تا وباسلی شیت لگے تب ډیر بیا هغه نه پس ایکسپلټیشن شروع شي ډیر مهرباني کو سر تاسو د ډیر لری نه د پروگرام د پاره راغلی زموږ د پاره وخرا وستو ډیر مهرباني هر ریسرچر هم د سه پکار دی چې هغه د خپل ریسرچ او د خپل تحقیق په باره کې د خبرو د پاره او د خلکو د خبرولو د پاره یو جذب لري کتونکو یقینا چې په دې ملک کې د پی ایچ ڈی په سطح باندې په اعلی تعلیم کې په تیر لس کال کې موږ کافی بهتری راوستي ده خو دا بهتری تر هغه وخت پورې نیمګړې ده تر څو پورې چې دی پی ایچ ڈی کسانو لپاره موږ په خپل ملک کې ځای نه پیدا کړي او په ځای د دې چې موږ هغه داسې په اګریمنټو کې او داسې په قانوني پړو باندې وتړو چې راځي به د پی ایچ ڈی نه پس لازمند امریکای نه پاکستان ته راځي او دې موږ مجبور کړو نه داسې ماحول پیدا کول غواړي چې زمنګ د قابلیت خلک په خپل شوق باندې د ملک تراشي پی ایچ ڈی د یو طالب علم خوب دی یو ارمان دی او دا یو ګران کار دی په دې کار کې ډیر زیات مشکلات دي د هغه مشکلاتو او بیا د دې چې کوم د خوګو منګ ذکر وکړو د غټ غټ زردالان چې موږ خورو او د سټرابیری او قسمه قسم میوه چې په خوا به دومره دومره یو وس غټ شوې او دا نیمبوان تاسو وینئ دا د دې پی ایچ ڈی سکالرانو د دې محققینو د تحقیق خواګه دي کم چې موږ خورو د تحقیق ته په قومي سطح په عوامي سطح توجه ملاو شوې ده خو چې تر څو پورې ریاست خپل کردار نه ادا کړی د دې تحقیق خواګه چې دي هغه په صحیح صورت کې موږ د هغې نه فایده نه شو چتولی ډیره مهرباني چې تاسو زموږ پروګرام اورېدو تاسو زموږ په سکرین باندې زموږ د فیسبوک اته پته کتی شئ پروګرام نوی سهار په هغې باندې دا پروګرام تاسو د خپلې خوښې په ټایم باندې کتی شئ سبا به موږ د ریسرچ کلچر په حوالې سره د یو ډیر نوموړی محقق سره په دې سټوډیو کې ستاسو سره مخامخ کیږو په دې موضوع به خبرې اترې کوو د نننۍ ماتو ګوړو خبرو دا وخت چې دی ختم شو زه د ډاکټر کوثر علي او ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم چې دې پروګرام کې زموږ سره شریک شوئ د خدای په امان.